د خپل مخ به د لورایه ننداره وکړمه که خدای کوله ستا په زلفو کې به شپه وکړمه په ما د لوبې وکړي اوف به قدرې ونه کړمه خو ستا په سر به د دنیا سره لانجه وکړمه مننه په ما د لوبې وکړي اوف به قدرې ونه کړمه خو ستا په سر به د دنیا سره لانجه وکړمه او زه خو مفتی یم تفسیر د مخ کولی شمه په یو نظر به د سترګو ترجمه وکړمه مننه زه خو مفتی یم تفسیر د مخ کولی شمه په یو نظر به د سترګو ترجمه وکړمه او اول به خدای له لږې منډې ترړې ووهمه بیا به د یار په قدمونو کې سجده وکړمه زه خدای منمه څوک یې هم برابر نه ګڼمه زه باوري یم په صراط به هم دمه وکړمه او زما یقین دی چې زما به شي قبول به مې کي چې یار په څه خوشحالېده زه به هغه وکړمه او هلاله ټوله پښتونخوا به پسې ولیکمه لاس مې خالي دي خو خبره به درنه وکړمه مننه ډېره مننه اندازه یې داسې جوړه ده چې بس مري دا سړی لکه چې ستا د تلو نه پس مري فلسفه څه ده چې دوه مقابل نه مري عجیبه نه ده چې جنګ وشي ولس مري ستا غرور دی د ښایست په زوال لویږي که فوزونه د خسرو دی په پارس مري دا په شمار نه دی یوسف له تا نه کم و په ښایست په لمحه کې نه لس مري د دې پیر سره چې کښېنې زړه به ورکړي د دې پیر په مجالسو کې هوس مري او د هلال نامه هم ما اخله پوهېږي ورته وایه بس په تا پسې یو کس مري په زنه خال په مخ د زلفو الفلام وکړي په زنه خال په مخ د زلفو الفلام وکړي څه په اسانه مې د قتل انتظام وکړي دلته چې خلک د ثواب کارونه کفر ګڼي محبتونه به څوک څنګه سریعام وکړي مننه دلته چې خلک د ثواب کارونه کفر ګڼي محبتونه به څوک څنګه سریعام وکړي جواب به څنګه وي انداز د جواب څنګه به وي چې یو حسین درته په سترګو کې سلام وکړي مننه جواب به څنګه وي انداز د جواب څنګه به وي چې یو حسین درته په سترګو کې سلام وکړي پروردګاره روح مې واخله تږی شوی یمه جانان لزم چې بندوبست راله د جام وکړي جدا جدا وي د شیخۍ او د شوخۍ ځایونه منیر صاحب جدا جدا وي د شیخۍ او د شوخۍ ځایونه په میکده کې به څوک څه حلال حرام وکړي مننه جدا جدا وي د شیخۍ او د شوخۍ ځایونه په میکده کې به څوک څه حلال حرام وکړي زه ورته وایم په الله الله موندې شي مینه هغه هنده وه د بوتانو ته رام رام وکړي او چې د بوسې د اخیستو د عبادت موقع وي هلال بدذوقه نه دی یاره چې ناکام وکړي ته او ستا خندا جنت ماله ته او ستا جنت سواد دی او ستا غېږه ده دا جنت او دا جنت سواد دی او ستا غېږه ده دا جنت او دا جنت وګوره جو یو جنت وخانده جو بیا جنت زه په دروازه ولاړ ستا هر ادا جنت ماله د ساقي مینه تاله د ملا جنت کور د ښایستونو دی ټوله پښتونخوا جنت او تورو پکې تنګ کړمه اورې که په ما جنت ځان هلال ته وبخه غواړي په رښتیا جنت مننه مخ کړه نظر واړوه سم مې په شر واړوه یار ته رسېده غواړې خاورې په سر واړوه ژوند لکه فرهادو که نهر په غر واړوه پورې مې جانان اوسي خدای خو مې زر واړوه غني دي په هر قدم خپې په هنر واړوه او ځکه نه هلاله زړه روح په ګودر واړوه مننه د ښکلي مخ به د لورایه ننداره وکړمه که خدای کوله ستا په زلفو کې به شپه وکړمه مننه یو غزل بل به بیا بس کومه ژوند دې روا شي ژوند دې روا شي او وحشت دې سرعام نه وي چې مقدس انسانیت پکې بدنام نه وي د بابا ژوند د جدوجهد دې دپاره و چې زما د خاورې یو وګړی د غلام نه وي مننه
د بابا ژوند د جدوجهد دې دپاره و چې زما د خاورې یو وګړی د غلام نه وي او نور خو فطرت دی او ماښام به په هر څه راځي خو ګرانه لالي ستا په حسن د ماښام نه وي مننه نور خو فطرت دی او ماښام به په هر څه راځي خو ګرانه لالي ستا په حسن د ماښام نه وي زه به فتوه ورکړم ټیټ دې شي سردا هم روا بیا به مینو ته پیغور د احترام نه وي زما د زړه د مینې اور د انتها نه لري ستا د مغرورې ځوانۍ زور له به دوام نه وي او سترګې باڼه وروځي او شونډې اننګي او جبین چې خال دې نه وي د شپږ ښکلو به امام نه وي مننه سترګې باڼه وروځي او شونډې اننګي او جبین چې خال دې نه وي د شپږ ښکلو به امام نه وي زما مذهب ماته د دې اجازه نه راکوي انسان خو لري چې مرغیو ته د دام نه وي که ورته لاړم نو سوال به د یو جام کومه بعضې شراب د چا د لاسو نه حرام نه وي او داسې شپه را نغله مودې وشوې یقین دې وشه چې ستا د یاد او د هلال دعا سلام نه وي ډېره مننه